کابل منډی د دې شهر له لویو سوداګریزو مرکزونو څخه بلل کیږي. د سوداګرو کسبکارو ټولنې د مرستیال په وینا د دغه مرکز د فعالیت سیمه له پامیر سینما څخه پیل د سری چوک تر څلور لارې او تیمورشاهي پورې نږدې لس کیلومتره مربع پراخوالی لري چې له څو لسیزو راپه دېخوا فعالیت کوي، خو د فعالیت له پیله یې تر اوسه پراختیا او بنسټیزو چارو ته کمه پاملرنه سوې ده. در زمستان مجبور بودیم روزا در پایکده در اینجا میگشتی. اینمی است که یک تاثیر بسیار نیک داره. روزانه حدود 1 میلیون نفر شهروند داخلی و خارجی در منده می آید. این زمین یک امپرشن، یک تاثیر نیک به کل افغانستان است. و این مثل کل افغانستان که بازسازی کنی مثل همونطور یک کار شده انشالله به دیگه افغانستان، به کل جای افغانستان یک الگو هست اینم انشالله. اوس د افغانستان اسلامي امارت کابل شروالۍ له خپلې بودیجې څخه د دغه ستر سوداګریز مرکز لښتیو جوړولو او ډبرو فرشولو کار د شاوخوا 4-5 میلیون افغانیو په لګښت پیل کړی دی. د دې لارو او د دې کوڅو تقریبا چې دغه اوږدوالی ده 1500 متره شاوخوا، د دې د تقریبا د دې جوچي یا هغه لښتي به جوړیږي، دارنګې د تنویر او د رڼا سیستم به وي، پیاده روونه خپله سړک په معیاري شکل به انشاءالله جوړیږي، او دا د داخلي بودیجې د شاروالۍ طرف نه او شرکت خصوصي ته ورکړل شوی ده. له بلې خوا د کابل منډۍ یو شمېر هټیوال د کابل شاروالۍ دغه اقدام ستایي او د تړون کوونکي شرکت له لوري د چارو د چټکتیا غوښتنه کوي. بسیار یک پروژه خوب و مفید برای دکاندارا و برای کل منډۍ، برای تاجرا و همه دکاندارا، چیزی که تاجر در این منډۍ است همشان راضی هستند و حاضر به این هستند که اگر همکاری از طرف از وا باشه همکاری هم میکنه. تقاضای همه دکاندارا هم است که زودتر کارا پیش بره، به همه خوب است. اگر زودتر جوش خوب است که چون حال زمستان هم دو مباز زمستان هم هوا سرد میشه، بسیار ما مردم باز جنجال میشه دیگر. در سوداگر و کسبکاران و ټولنې د مسئولینو په وینا په دې سیمه کې شاوخوا 8000 هټۍ، سرایونه او سوداګریز ځایونه فعالیت لري، او ټاکل سوې د لښتیو او ډبرو فرشولو د جوړولو کار تر راتلونکي 6 میاشتو پورې بشپړ شي.